صحیح ده چې کم خواته ځي هلته به در سره دم لاړ شم. پاپا یو خوستانه نه خلاصېږو، هر وخت پته زما ګیم خرابې، موږ به ځان له پبجي لګولي یو او ته به راشې. خرپاړو یا لکه خرپاړو، خرپاړو چرته یې؟ اوله اوله چپرې نه دی اوله، تا ټوپک راواله، وینه راکه، وینه ختمه شوه. ماری وایب کا دا سړی اوله کنه، دا به د هغه پلار ولي. خرپاړو ته بیا ګیمونه کې ولې بیا راله سکرین ماتې ته؟ هغه پاسه چې ځو ځم بل خوا. صحیح ده چې کم خواته ځي هلته به در سره دم لاړ شم. پاپا یو خوستانه نه خلاصېږو، هر وخت پته زما ګیم خرابې، موږ به ځان له پبجي لګولي یو او ته به راشې. غلی شه د پبجي بچیا، زوبار چکر وخو، زه تنګ شوی یم. ټول ماشومان د وینم بار راوتي، خوراکونه کوي، ځان خوشحالی. زه چې هلک وم ده به په خپله د سکول نه پس ملګرو سره خوراک وله تلم، د پهلوان نه به م لوبیا خوړم. پاپا دا ستا هغه دور نه دی، دا د پبجي دور دی. د دې پبجي نه لږ قرار شه چې دا علت لاچاره اوښکې دی، ټول هلکان یې لیونی کړي دي. نه د پبجي نه شم پرېښودی، زه پکې ډېر مخکې تلیم. چې چا ته ګورې پریانو سره لګیا یې. واوړه پاپا واوړه، ته په دې نه پوهېږې، دا د هلکانو شی دی. پس دلته ودرېږه، دا مې د ملګري دی دی. ها خرپاڼو راغلی. ها چوا څنګه چل دی، راکه دې خوا. هم دا واخله پټې کا، خرپاڼو دا څوک دی؟ دا مې پلار دی. خیر د خرپاڼو پلاره څنګه یې؟ دا تاسو دواړو یو بل پټ پټ سوار کړل. هم خرپاڼو پلار نه دی چشمې واخله. زه شا به راخې جګاړې ته. چوا هغه بل شی راکا. ښه دا دې راوباسم، صبر وکا. زه چې ځو کنه بیا څه دي؟ صبر وکا، تا له یخ راوړي. دا واخله خرپاڼو د ګوړې شربت، په پلار باندې اوسکا. زه چې ځو پاپا. ښه اوس وایه چرته به ځو؟ چرته به ځو خو کور ته به ځو نو، خو واخله دا یخ اوسکا. مری مې خرابه ده. زما ملګري در له دومره په مینه یخ راوباسل، او ته اوس وایې مری مې خرابه ده. ښځه راکه، کړه دی مه کوه. خو نه واخله، تو یې نه کې. او واخله بس، دا څه و؟ دې خو په ما سر وګرځو. دا د ګوړې شربت. دا څنګه د ګوړې شربت دی؟ دې خو ما له خوب راوستو. پاپا دې دې نشه وخت خوب درته. خرپاړو نشه دې شنه راوستو. تا ډېر دلدار یې څنګه څوک خطا پرې دی نه. نظر به کار نه کوي، پس مریږم. خرپاړو دا څه ګوته دې راکاو؟ زه ګاډي نه پښه پاپا، زه کور پرېږدم پاپا، او ستا دا ګاډي بوزم. وای خرپاړو، چې کله پیسې وګټم بیا به درته واپس کړم. دا کم دے دے
خرپاړو تا سره به زه ګورم صبر وکا پرېدم دینا. ها دا چټې چا پرېخې اسلامیا ما ته داسې ښکاري ته مینټل شوي زما ستا رویه او ستا دا ملګري بالکل نه دي خوښ. ته ماته د هر چا مخکې خبرې کې او نه مې ورزش ته پرېږدې. ستا د دې حرکتونو د لاسه ستا نه هغه زوی متختېدو. بس ما فیصله وکړه چې زم کور پرېږدم او تر هغې به کور ته نه راځم تر څو چې ته سم شوی نه یې او زه دې رضا کړی نه یم. او که ته سم نه شوې اسلامیه بیا ځان له بله ښځه وکړه ما هېره کړه. دا څه لانجه ده یار؟ دا څه په غولو واوړېدو؟ دا څه ښځه به زه کوم ځای ګورم؟